کوم چې به زه عثمان نذیر ته مرګ نه زما سره پی ایم ایل بریډ کړی یا دوه بچی راوړل صحیح ده اغان سره رجسٹر کړی او زه نور ته تاسو ټول پارم خیمه دا پی ایم ایل دی دا اته بچی دی یوه میسج ده بندا زما سره دا بریډ دی را سره او تقریبا د پنځو میاشتې دا دوه بچی سنران می دی دا تقریبا د پنځو دا یوه میاشتې دا بچی او دا زما سره ټوټل پارم ویڈیو تاسو کوم ماشاء الله زما پارم ډیر کامیاب ډیر زبردست روان دی دا تاسو نه ما بوز راوړل دا پی میل او دا میل الحمدلله پارم ډیر کامیاب ډیر زبردست روان دی ډیر مهرباني چي